टाइम कैरियर कोचिंग एकेडमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ته پراتک باندې خوش آمدید هر کله. اوکې اول ورځ مو خبرې کړې وې اباوت اف thermodynamics او موږ د MDCAT ریلیټډ چې کوم MCQs کې کوم فارمولاز دغه استعمالات دغه مونږه په دغه په اړه مو خبرې کړې وې مونږه فارمولې الریډي یاد کړې وې مونږ چې کومه د آیسوکوریک پروسس د آیسوبیریک پروسس په اړه کې مونږه دا خبرې الریډي کړې وې هغه پریویس لیکچر تاسو وزټ کړئ د MDCAT ریلیټډ پلی لیست ته تاسو لاړ شئ نو به تاسو ته په نظر باندې راشي. اوکې په آیسوبیریک پروسس کې مونږ څه چې پریشر به پریشر به کانسټنټ چې پریشر کانسټنټ دی ته وي آیسوبیریک پروسس او بل آیسوکوریک پروسس چې هغه کې ولیوم سه ولیوم پکې کانسټنټ مطلب ولیوم کې څه چینج ناراضي هغه ته وي آیسوکوریک پروسس. اوکې او دې ته څه وي آیسوبیریک پروسس. اوکې آیسوبیریک پروسس لکه چې کومه د مخکې مونږ په هغې باندې یو نظر چې په آیسوبیریک پروسس کې مونږه پریشر الریډي اخیستی او کانسټنټ هم اخیستی او ټیک شو نو کومه چې مونږه فرست لا اف تھرموډاینامیکس مونږه استعمال کړې وه چې ټوټل هیټ چې کله ته یو سیسټم له ورکوې دا به برابر وي چې کومه د دې ټوټل انټرنل انرژي ده ټیک شو پلس ورک ډن چې کومه ده سیسټم کې اګینسټ انوایرمنټ. اوکې او بیا مونږه څه چل کړی چې کله مونږه پریشر کانسټنټ واخیستو نو الریډي پریشر کې به چینج نه راته نو ډیفینیټلی ورک ډن بم کېدو او د دې نه علاوه انټرنل انرژي ته انټرنل انرژي به د سیسټم ته څه کېده دې ته به کنورټ کېده. اوکې چې کله به ته مونږ وله څه ورکو مونږ وله هیټ ورکو. اوکې هیټ به موله ورکو نو دلته چې کومه مونږه ریلیشن فایند کړی و چې دا مونږ سره څه برابر و که چېرته مونږه پریشر کانسټنټ وساتو ان ډلټا ټي ان دلته څه شی ان چې کومه دلته مولر هیټ کیپاسټي ده. اوکې دلته چې څومره اماونټ کې مونږ دا ګیس اخیستی و دا مونږ سره څه شی دا مونږ سره 1 مول څه شی 1 مول. اوکې سوري 1 مول نو مولر سپیسیفیک هیټ کیپاسټي. اوکې نو په دې ځای کې موږ سره چې کوم ریلیشن د آیسوبیریک پروسس لپاره راغلی چې سی پی ان ډلټا ټي ول بی ایکول ټو ډلټا یو پلس ډلټا ډبلیو. اوکې دلته به څه شی کانسټنټ و پریشر به کانسټنټ و پریشر به څه و دا به کانسټنټ و. اوکې بیا مونږ رالو آیسوکوریک پروسس نو په آیسوکوریک پروسس کې مونږ دلته چې شی کانسټنټ واخیستو ولیوم مونږه کانسټنټ واخیستو او چې ولیوم مونږ کله مونږه کانسټنټ واخیستو نو اټ مینز دیټ چې کوم پیسټن د سیسټم ته مونږه لګولی او دا سیسټم ایم موویبل سو مونږ دا ویلی شو چې دلته ورک ډن د څه برابر د زیرو برابر په انوایرمنټ باندې څه ورک ډن نه کوي دا سیسټم یعنی ورک ډن اګینسټ د انوایرمنټ دا مونږه څه واخیسته مونږه زیرو واخیستو نو دلته ما بیا بالکل په ډیټیل سره دا کیلکولیشن وکړو چې ورن تاسو سره برابر د اف اس خو دلته ما سره پریشر د اف بای او د اف ویلیو ما راویسته دلته ما پی ډلټا وی او دلته چونکې ولیوم کې چینج نه راته نو دلته ما زیرو پوټ کو ډلټا کیو تاسو سره د څه برابر شو د ډلټا یو برابر شو او په دې ځای کې چې کله مونږه د دې ریلیشن فایند کو نو ډلټا کیو تاسو سره څه برابر شو سی ان ډلټا ټي او دا سبسکرپټ کې چې کوم مونږه وی لیکلی ده نو دا په کانسټنټ ولیوم باندې دی. اوکې نو راځو اوس چې کومه مونږ بیا ډیګریز اف فریډم په باره کې خبرې کړې وې اباوټ اف مون اټامیک ګیس ډای اټامیک ګیس اینډ ټرای اټامیک نان لینیر ګیس ایز ویل ټرای اټامیک لینیر ګیس په هغې باندې مونږه ډیګریز اف فریډم په باره کې مونږه څه خبرې کړې وې هغه دا وی چې د مون اټامیک ګیس لپاره ډیګریز اف فریډم 3 برابر دی ډای اټامیک لپاره مونږ سره د 5 برابر دی او ټرای اټامیک نان لینیر لپاره 6 او ټرای اټامیک لینیر لپاره مونږ سره د 7. نو د دې څخه خپل لیکچر لږ مخ په وړاندې باندې بوزو او مونږ به اوس دا وایو چې د سی پی او د سی وی چې کومه ویلیوز دي دا به مونږ څنګه فایند کوو په کومه طریقه باندې به مونږ د ګیما ویلیوز فایند کوو نو د دې په باره کې لږ غوندې ډسکشن کوو. نو داسې کوو چې د ټولو نه اول نمبر چې کومه ده دلته مونږ یو ټیبل راکوو او بیا په دې باندې خبرې کوو. نو دلته په پیل نمبر باندې مونږ لیکو چې مونو اټامیک ګیسز مونو اټامیک ګیسز. اوکې بیا دلته لیکو چې ډای اټامیک ګیس ډای اټامیک ګیس او تھرډ نمبر باندې لیکو ټرای اټامیک ګیس او په فورث نمبر باندې لیکو ټرای اټامیک دا چې کومه دی نان لینیر دی. اوکې نان لینیر او دلته لیکو ټرای اټامیک لینیر gas.
اوکې. او د هر یو د پاره جدا جدا چې کومه دی په دې ځای کې موږ د کیلکولیشن کوو. اوکې، کیلکولیشنز د لپاره کوو. نو ګورئ دلته اولنی چې کوم موږ سره اف دی که نه، ډیګریز آف فریډم د دې د مون اټامک ګیس دپاره څومره و؟ 3 و. د ډای اټامک دپاره 5 و. د بل دپاره څومره و؟ د ټرای اټامک ګیس نان لینیر د دپاره 6 او د ټرای اټامک لینیر ګیس دپاره څو؟ دا 7 و. اوکې، دا د اف ویلیوز چې آلریډي دا موږ ته پته وه، د دې په باره کې موږ ډسکشن پرون کړی و. خو د ګیما ویلیوز چې کومه د ګیما بس پلس 2 بای اف دی ښه، 1 پلس 2 بای اف. نو دلته هم تاسو څه وکئ، دا پلس ته بدل کړئ. څه ته بدل کړئ؟ 1 پلس 2 بای اف کړئ دا ښه، 2 بای اف. نو 1 پلس 2 بای 3 نو 3 پلس 2 از ایکول ټو 5. اوکې، نو ګیما از ایکول ټو دا به 5 بای 3 به راشي. څه به راشي؟ 5 بای 3. نو دلته ما سره د ګیما ویلیو څه شی ده؟ 5 بټې 3 ما سره راغلی ده. څو راغلی ده؟ 5 بټې 3. اوکې، نو په دې ځای کې تاسو ولیکئ چې د مونو اټامک ګیس دپاره چې کومه د ګیما ویلیو ده هغه د څه برابر ده؟ د 5 بټې 3 برابر ده. همدغه شان ډای اټامک ګیس دپاره تاسو د اف په ځای څه پوټ کئ؟ دا 5 پوټ کئ. نو که دلته زه داسې چلو کما چې د اف په ځای څه پوټ کما؟ 5 پوټ کم. څه پوټ کم؟ 5 پوټ کم. نو ما سره به دلته LCM هم څه راشي؟ دلته به راشي ما سره 5. نو دې ځای کې چې کومه ده ما سره به دې ځای کې راشي 5 پلس 2 نو 5 او 200 شي 5 او 2 شي 5 7 که نه 7 بټې 3. نو ډیفینیټلی د ډای اټامک ګیس لپاره ما سره ویلیو راشي 7 بټې 3. نو دلته څه پوټ کا؟ 7 بټې 3 دلته پوټ کا. اوکې، 7 بټې 3. ټیک شو. همدغه شان راشي د بل دپاره په دغه طریقه باندې راځي 4 بټې 3 او همدارنګه د بل دپاره 9 بای 7 راځي. اوکې، نو دا څه شی دی؟ دا موږ سره د ګیما ویلیوز د مونو اټامک، ډای اټامک او د ټرای اټامک لینیر او ټرای اټامک نان لینیر لپاره موږ سره په دې طریقه باندې کیلکولیشنز دا موږ څه کولی شو؟ دا موږ کولی شو. نو ګیما لپاره دا فارموله ځان سره یاد ساتئ چې 1 پلس 2 بای ډیګریز آف فریډم of any gas. اوکې، 2 by f. اوکې، پاتې شوه د دې ګیسونو دپاره د سی وی ویلیو فایند کول. نو سی وی دپاره چې کومه موږ آلریډي دا ریلیشن په باره کې خبرې کړې دي چې سی وی از ایکول ټو موږ څه برابر دی؟ آر ډیوایډډ بای ګیما ماینس 1. اوکې، سی وی از ایکول ټو آر ډیوایډډ بای ګیما ماینس 1. نو آلریډي د ګیما ویلیوز خو تاسو ته معلوم شوی که نه. لیټ سپوز که زه دلته وایم چې ما سره دا د مونو اټامک ګیس دپاره زه کیلکولیشن کوم. د کومه ګیس دپاره؟ مونو اټامک ګیس دپاره. نو مونو اټامک ګیس دپاره که تاسو وګورئ که نه په دې بره ټیبل کې ډیګریز آف فریډم چې کوم دی آلریډي 3 دي. ټیک شو، 3 دي او د ګیما ویلیو 5 بټې 3. د ګیما ویلیو څه شی ده؟ 5 بټې 3. نو دلته که زه پوټ کوم چې ایز وی نو دیټ د ډیګري آف فریډم فار مونو اټامک ګیس از 3 while the value of gamma is equal to 5 بټې 3. دا تاسو څه کړه؟ کیلکولیټ هم کړه. نو که چېرته زه د سی وي کیلکولیشن د دې مونو اټامک ګیس دپاره کوم، نو زه څه کولی شم چې سی وي از ایکول ټو آر په خپل ځای باندې او ګیما په ځای پوټ کې 5 بټې 3 ماینس 1. اوکې، نو دلته به راشي آر ډیوایډډ بای د دې LCM به څه راشي؟ 3 به راشي که نه. نو 5 ماینس 3 به شي. نو دلته وګورئ چې سی وي از ایکول ټو 5 نه چې 3 لاړ شي څه پاتې شي؟ آر په خپل ځای باندې ولیکئ. 5 نه چې 3 لاړ شي 2 او 3 په خپل ځای باندې. نو سی وي از ایکول ټو 3 آر ډیوایډډ بای 2 بشي دا. اوکې، نو دلته د مونو اټامک ګیس دپاره د سی وي ویلیو سره راله 3 آر ډیوایډډ بای 2 راله. سره راله 3 آر ډیوایډډ بای 2. اوکې، 3 آر ډیوایډډ بای 2 راله. همدغه شان په دغه کیلکولیشن چې کوم موږ وکړو دغه شان تاسو دا نور هم کولی شئ. د بل دپاره 5 آر ډیوایډډ بای 2 ده، د بل دپاره 3 آر ده او د بل دپاره 7 آر ډیوایډډ بای 2 ده. اوکې، هم سی پی خو اوس انتهایی ایزي شو ځکه چې اوس خو تاسو سیمپل یو ریلیشن په باره کې خبرې کړې دي چې سی پی موږ سره څه برابر دی؟ د سی وي پلس آر برابر دی. اوکې، سی پی از ایکول ټو سی وي پلس آر. او دلته تاسو یو خبره کړې وه چې سی پی به همیشه دپاره ګریټر وي د سی وي نه. وجه دا ده چې کانسټنټ پریشر باندې که تاسو خبره کوئ نو کانسټنټ پریشر دپاره د هیټ چې کوم ورکول دی زیات پکاري ځکه چې دوه قسمه هیټ کنورټ کیږي. دلته یو انټرنل انرژي ته پلس دویم دا چې دا ورک ډن کوي اګینسټ د انوایرمنټ. اوکې، نو د دې د وجې نه سی پی همیشه دپاره زیاتي د سی وي نه. او سی وي کې چونکې ورک ډن نشته نو ولیوم کې چینج نشته ځکه چې دا آیسوکورک پروسس دی. نو سی پی به همیشه دپاره څه د سی وي نه ګریټر وي. نو که چېرته د سی وي ویلیو تاسو فایند کړې ده آلریډي که نه، نو دلته که زه د مونو اټامک ګیس لپاره دا کیلکولیټ کړم که نه، کومه ګیس لپاره؟ مونو اټامک ګیس لپاره زه دا کیلکولیټ کوم. نو ما سره سی وي ویلیو هلته شته
چې د مون اټامیک ګیس لپاره موږ د سی وي کیلکولیشن کړی دی، موږ سره راغلی 3r ډیوایډډ بای 2 راغلی، سره راغلی دی 3r ډیوایډډ بای 2 راغلی دی. اوکې نو دلته صرف دومره وکړه چې د سی وي په ځای باندې 3r ډیوایډډ بای 2 څخه دا پوټ کا، نو سی پی از ایکول ټو سی وي په ځای پوټ کا 3r ډیوایډډ بای 2 او پلس r په خپل ځای باندې ولیکه. اوکې نو سی پی از ایکول ټو 2 د LCM شو، نو 3r پلس r شو دا. اوکې 2r سره دلته 1 دی که نه، نو 1 2 2 اوکې 2r صحیح ده. دوباره کومه چې دلته مونږ سره کومه LCM مونږ د دې واغه سی پی از ایکول ټو LCM د دې 2 راغی، نو 3r او پلس 1 2 2 2 او r په خپل ځای باندې. اوکې نو سی پی از ایکول ټو 3 اور 2 5r ډیوایډډ بای 2 دا د مونو اټامیک ګیس لپاره د سی پی سره راغی کیلکولیشن راغی. نو دلته که چېرته د سی پی ویلیوز تاسو د دې لپاره لیکئ، نو مونو اټامیک او ډای اټامیک او ټرای اټامیک لپاره هم په دې انداز باندې داسې کولی شئ، کیلکولیټ کولی شئ. نو د مونو اټامیک ګیس لپاره چې کومه دی د ویلیو مسله له 5r ډیوایډډ بای 2 ټیک شو. د ډای اټامیک ګیس لپاره دا راځي 7r ډیوایډډ بای 2 او د ټرای اټامیک نان لینیر لپاره دا راځي 4r او د ټرای اټامیک لینیر لپاره دا راځي 9r ډیوایډډ بای 2. نو دا څه کوي، دا تاسو په خپل کیلکولیټ کې تاسو به دې پته ولګي چې په کوم انداز باندې مونږه ډیګریز اف فریډم په باره کې خبرې وکړې چې کومه د مونو اټامیک ګیس لپاره 3 دي، د ډای اټامیک لپاره 5 دي، د ټرای اټامیک نان لینیر لپاره 6 دي او د ټرای اټامیک لینیر لپاره چې کومه دا 7 دی. اوکې او دغه رنګه بیا مونږ د ګیما ویلیوز کیلکولیټ کړي، ځکه چې مونږ ته ډیګریز اف فریډم په باره کې علم وو. نو د دې اسان چې کوم حل پکار ده چې دا ګیما ویلیوز تاسو ته یاد شي که نه، 5 بای 3 7 بای 3 4 یعنی 5 7 4. نو دلته د دې اسان حل څه شی دی چې د هر یو ډینامینیټر چې کومه دی که نه دا 3 دی، خیال لري د اولنی چې کومه 3 دي او د دې بل 7 دی. نو اول نمبر داسې چل وکئ چې تاسو د دې ډینامینیټرز ولیکئ لکه څنګه دلته داسې چې دا په یادو باندې یادوئ. نو داسې به وکئ که نه چې دلته به ولیکئ مونو اټامیک، دلته به ولیکئ ډای اټامیک، دلته به ولیکئ ټرای اټامیک نان لینیر اوکې او ټرای اټامیک لینیر. اوکې نو دلته هم چې کومه دی بای 3 ولیکه، دلته هم څه ولیکه بای 3 د دویم نمبر سره دویم نمبر دا دی، دلته هم بای 3 د درې چې کومه ډینامینیټر دی دا 3 دی. اوکې او د بل څه شی دی دا 7 دی او نامینیټر چې کومه اوس الریډي ایزي دی، اوس چې کومه دی دا ځان سره په ذهن کې کړه 5 7 4 9 5 7 4 9 5 7 4 9 5 7 4 9 یو پیر ما سره وای 5 7 4 9. نو تاسو ته چې کومه دی د ګیما ویلیوز چې تاسو ته یاد شي، نو د دې نه بیا تاسو د سی وي ویلیو او د سی پی ویلیو ډېر په اسانه سره کیلکولیټ کولی شئ، ځکه چې سی وي برابر دی د r ډیوایډډ بای ګیما ماینس 1. دغه شان چې کومه موږ سره سی وي ویلیو تاسو سره معلوم شي، نو د سی پی ویلیو بیا څه شي ده انتهایی ایزي ده. اوکې نو هیله لرم چې په دې ورکوټې غوندې لیکچر کې به تاسو نن چې کومه تاسو ته زه ټاسک در کومه هغه دا دی چې تاسو د ټولو نه اول نمبر د ډیګریز اف فریډم په باره کې تاسو زده کړه وکړه. د هغې نه پس د ګیما ویلیوز چې کومه تاسو کلکولیټ کړئ په کوم فارموله باندې 1 پلس 2 بای f 1 پلس 2 بای f. اوکې بیا چې کله د ګیما ویلیوز تاسو ته په یادو باندې یاد شي، نو بیا تاسو د سی وي ویلیو معلوم کړه چې دا موږ سره برابر دی د څه شي د r ډیوایډډ بای ګیما ماینس 1 او د دې نه پس چې کومه دی تاسو سره یو بله اهمه فارموله چې کومه ده سی پی از ایکول ټو سی وي پلس r. اوکې نو د دې فارمولو په باره کې تاسو بار بار چې کومه دی د ځان سره نوٹ کوي، د ځان سره بالکل چې کومه دی په خپل ذهن کې کېدوئ چې ډیګریز اف فریډم f ګیما از ایکول ټو 1 پلس 2 بای f and as well as c v is equal to r divided by gamma minus 1 and cp is equal to cv plus r. نو دا به تاسو لا په ټیسټ کې چې کومه ډېر زیات هیلپ درکړي. د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ. تھینک یو ویری مچ.